نن په دې پټي ستاسو ختم شو. زما حق څنګه ختم شو؟ نن دول اسکاله وړاندې تا د دې په واده کې ما له لسر روپۍ اخیستې او دا په دې ما سره ګاڼې خېو. تا ته یاد شي؟ هو ما ته یاد شي. نن دول اسکاله پوره شو او تا په دې پټي حق ختم. یو کال نور ته صبر وکړه خان. دولس کاله کې چې د زما کړې ده دا مکو نو په کال نیم کې به ته ادا کې. یو خبره کېدی شي بوډا چې ته مې خپله پېغله لور ما کړې زما خدمت ته فارغ ولېږي. تر څو چې هغه زما خدمت کوي زه به تانه پیسې نه غواړم. زه به دا خپله میراث اخله بنده ساتم. زه پوه شې ما تا سره ځمکه ګاله ایښې ده خپل عزت نه اسکا په شان د ډېرو خلکو غیرت عزت کوم درګه پروت دی بوډا. زر په دې کلي ټوله ځمکه د هغې مالکان او د هغې عزت او غیرت کوم درګه پروت دی. فاسکه جابر خانه مسیحون غریب سره خود مجبوره این اخپل از مکتا سر گاره که خودشی و دا خیال دید اخپل دماغ نو باسا که دا کلی طول خلق بخپل ازت و غیرت تا سر گاره که دی. دا خوند به غیرت سری پا نظر که اخپل ازت و غیرت هیچ شیفیت نمیری و دا خواب پختان جون دیدی که اخپل ازت و غیرت اخپل ایمان گری اولش اخپختانو دا خواب بلندی شو پختون هیچ چره نشی ختم ده او نده او غیرت مرکی دیشی افرید دادر خبری کپا دی کری کسو غیرتی پختون شتا ملاوان دیتا. الحمدلله زب اخبل یا غیرتی پختونیم غیرت اخبل ایمان گرم غیرت زما ایمان نه زچه تصفیع که خرسه و غیرتی پختونا قرص خپل سره ته اشاره وکم نه وې دا غیرتي او نه ایمان. ما هم یوازې مګه حسد خوره ما له هم خدای په زامن را کړي دي. زما په یو اشاره به تا او ستا دا سړي درې ولیکي. نو بیا مخکې ځای کې نن فیصله وشي تر ډېره د غیرت او د ایمان خبرې کوي. ورځئ پیمدرو بلې تلو ورځئ هډوکي ولا وکړه په یو غوښې بابا ته هم دلته ولاړوسه او صرف ته مزه کوه. او بابا رور مې رښتیا وایي دلته نو زمونږ سوک سپیل دی شماره ولتاچوي ورځه.
خان بابا هر کله د ظلم آواز واوري نو سره د دواړو زامنو په دشمن لکه تندر ور وغورځېږي. نن هم یو دشمن پوالو والو میدان نه وتښتولو. ګورې به ځکه خو مې دا جامې اوسدې. د ظلم خلاف که د انسان ځان هم قربان شي نو هېڅ پروا نشته. او دا خو بیا جامې دي. زه وایم چې له دې جنګګرو نه فایده څه ده چې روزانه یې ګرېوان څیرې او په بد حال باندې راشي. نو زه خو له دې ګنګلو د دې وینځلو نه ستړې شوم. نن یو ظالم خان په غریب دهقان باندې ظلم کولو. وایي سره غریبانانو کښې قدار لګېدلې سو په پردو جنګګرو کښې ګوتې مه وه. که سبا رانه خدایمه که څه چا څه کړې نو زه به څه کوم. ور نیکبختې څوک چې د ظالم خلاف ودرېږي د هغوی الله مددګار وي. ته خو خپل خاوند د نیک کار نه اړې. خو زه دا وایم چې هر کله زما دا مسی ظلمي شي نو زه به هم دوی ته دا نصیحت کوم چې د یو مظلوم آواز واورئ نو په ظالمانو لکه د تندر پرېږدئ. ښه، د خان بابا او د هغه د زامنو د وژلو دپاره تا تاو جتي قاتل راوستی دی. او خان غلجا جابر خان جرم خپل دشمن په جتي قاتله په زارو نه وژني په کړه وژنه وایي په ګورم داسوک وي. کم اکله تا ته خو پته ده چې زه یو داسې نیک او عاجز مسلمان یم چې زما په لمن مونځونه تراوې کېږي. قسم مې دې په خدای وي چې د خان بابا دا زامن په چندن نه پاو. ولې خفه یې زرینې؟ د هغه پلار خو مونږ په ټول کلي کښې شرمی. ولې څه تر وشو؟ دا کوژدن ده او که مړی دی چې نه به پکښې تیزونه پخېږي او نه به پکښې تنګ ټکور کېږي او نه به پکښې مېلمانه راځي. زه ته لا ګورم. بابا رښتیا وایي، مونږ سره دومره پیسې نشته چې په کوژدن کښې فضول خرچونه او شو ساتو. ستاسو خاندان خو هر رنګه کوژدن کولی شي. خو ټول کلي ته پته ده زما څومره اوچت خاندان دی. که ما د خپل زو کوژدن په ډنګ دومونه کړې شوه نو زما ربو به پرې کړې شي. زما عزت به په خاورو کښې میلاو شي. نیکبختې، ما سره دومره پیسې چېرته دي؟ او واخله، همدا دې ورځې د پاره مې ساتلې وې. او سبا ښار ته لاړ شه او د کوژدنې داسې بندوبست وکړه چې په خاندان کښې نه اوچت شي. خو ټولې بیلو دي. یو پنځه روپۍ خو قرض راکړه. راکوې دی کنه؟ موږ به درکړم. ډېره ښه ده. د پنځه سوه اخري ته وو د کبانو کبه. زما پنځه سوه روپۍ اوس ور سره نشته، بیا به درکړم. چانه قرض واله، که په زور نه اخېستل شي نو بیا واخله. نن که دې زما پیسې را نټو الله کړله چمدې ولاړ شي. نه بچو خانه، زما په اډه کښې به کچه کار نه کوې. دا واخله خپلې پیسې او زه په خپل اډه کښې د خپل کلیوال بې عزتي نه شم برداشت کولی. دې نه مخکې خو هم تا رقم بیلو دی وو، خو دومره غمجن نه وې. کور نه مې رقم راوړی وو. نو زه یې کوژدن له به د ښار نه سود سودا اړم، خو هغه رقم مې دلته بیله دو. ښه، نو ستا د زوی کوژدن ده او تا ټول رقم بیلو. خیر، هېڅ پروا مه کوه، جابر خان چې ژوندی وي نو پیسې ډېرې دا واخله. هغه ورځ مونږ ستا ډېر بېزتي کړې وه او ته بیا هم زما امداد کوې. زه دا رقم نه شم اخېستی، ما ته ځان بدې ښکاري. هو مراد خانه، تېره په هېره. خو ستا پلار ورور زه ونه پېژندم. دا رقم د نو ځکه درکوم چې ته مې د پلارو د رول ډېر زیات خوښې. که نن تا دا رقم وانه اخېستو زما به زړه مات شي. نیته پېژندلې نه وي.
واقعی تو ډېر شریف انسان یې. دې کیسې شک دی. سبا زما د زوی کوی دنده ته به ضرور ځي. ها ها ولې نه، ستا د زوی به کویدل وي او جابر خان به پکې نه دي، تا چېرته کېدی شي. اوس خو د خیره زمونږ دوستي پخه شوه. علیکم مراد او دلاوره، تاسو ترې دا کوچ ډېره مبارک شي. او مت خان ته ته دې هم مبارک. بابا ستاسو ته مبارک شي. مبارک شي. راځه راځه جبر خانا، کوئی دمی شو ته اوس راغلی. آو کنه یار، زه خو دې دمی پسې خار ته تللی وم. زما د یار د زوی کوئی دن وی او ټنګ ټکور به پکې نه وي. دا خو یارانه نه شوه کنه. څه پوه شوې؟ تمام فراز تمام راوستې ده. جابر خان چا سره اوچا یارانه نه کوي، او چې کوي نو بیا تر سره رسوي. ما ستا د زوی د کویدن په خوشحالۍ کې د ښار ټولو نه اوچته ډمه صابرو راوستې ده. د چا د ګونګروګانو په شړنګها د ښار اوچت اوچت خانان بندیوان دي. منم یار منم چې یار وي نو داسې، او چې ډمه وي نو داسې ور ګډه شولې. دا کنجر خانه دلته چا راوستې ده؟ دا ما راوستې ده. د خپل یار په خوشحالۍ کې تنگ ټکور کول څه جرم خو نه ده دلاور خانه؟ ته خو داسې اور اوبه واخېستې لکه ما چې ټک ټک کړی وي. ولې ته د ده په خوشحالۍ کې خوشحاله نه؟ او په دې میدان کې دمه ګډول جرم دی. صحیح پاس صحیح، او دا توپړې اوبه چې وي چلېږي دې ځای نه پوښتې. ته څوک یې چې دا خلک دلته شړې؟ زه ستا مشر ورور یم بې غیرته. ته څنګه ورورې چې د خپل ورور خوشحالي ته نشې کتی؟ خوشحالي څوک په ډمانو او په کنجارانو نه کوي. نو بیا څنګه کوي؟ په دې دالان کې چې هر کله خوشحالي راغلی ده نو زموږ مشرانو ډمې او کنجرې نه دي ګډې کړي. په داسې موقع به هغوی همېشه د الله او د پاک رسول نوم اغوښتو. په دې دالان کې به د قرآن شریف ختم کولو. تا د خان بابا نصیحت هېر کو کمکله، او د دې شیطان په وینا نن دلته کې د قرآن او د پاک رسول نوم سده. مراد خانه، ما ته دا نه و پته تاسو هغه پښتانه یې چې میلمه په کور غواړي او بېزته کوي. سدم لاړ ودرېږم. جاله خانه، ستا بېزتي زما بېزتي ده. زما به ګډېږي او ضرور ګډېږي. تاسو هر څه چې کوئ دې دالان نه بهر وکړئ تر څو چې زه دلته ولاړ یم. تاسو دلته دا دم توپ نه شئ کولی. زما به ګډېږي او هم په دې دالان کې به ګډېږي. نو بیا واوره چې د خان بابا او د مشرانو نصیحت او ناموس ساتل زما فرض دي او زما د عزت سوال دی. نو بیا ته د خپل مشرانو د ناموس ساتنه کوه او زه د خپل میلمه د عزت ساتنه کوم. نو بیا پام کوه چې مرګ تا خپل سر ټیټ نه کړي. کنیز
ما بيو لاس ماتي مراد خان يو لاس ماتي دلورا تاني سوق دلورا تبقنا تول كل دلور دخل تاي دول رولا تدا تا خبل زان نبني بخبل ادريكي بابا جزبات سيبرشي تو دمور بلار بلار واتشي دمور بلار دخبنا گناگاجی تا وی صرف اولی دلیو و نلات قسمت اخبر زیمز میں مرو خیلو نبی حفت نازی لگی چی نباب لیا بات اشبا خلقا نباب لیا بات اشبا خلقا سے بگا جام خلقا خلقا اکبر خان بگا جو خلقا اکبر خان بگا جو قانون بدل سزا واقعی تو خدا قانون جوی نلی حاجلے دی نماز لی حاجلے دی دا زنا مجلم دی زنا دی دا سزا آرکو نماز لی شو بجا نرشا مجلم تا سزا آرکو نا قانون کار دی ستا نگی دا خود تیت دا تھاری دار جیب خدا قاتل واری سار دا سزا آرکو الہم دا قانون کار ندی مطلب تے خودے قاتل دے دے زنا جرم دکھنے دے تدخل زنا تخبر زور پہلے ناسولے دے دکھنے دی اگئی نا توڑی دار سے پس قانون سے جو ہویا جتے کلوری لے لے صدا ہوگی خدا یو بھی گناہ پلاہ میں آگر جوے تو یو اس وانی خزن راگی خواہن او تبا شمار رو دے آگے پلار مجھے دا گوئی تھانے دار جائد مجھے دا گوئی تو دا کڑے واچے تا کسور نہ دے خان بابا تو زان زوئی مرد تا مغزو باندے اثر رکو تو چہر سوئے الگوارے فضالت کیوں آیا نہ پیسے ہی تھے شما کستے انکار مکو اکبر خانہ
که زما په زړه کښې څه بدیت وی نو ما به تا سره دا امداد نه وکړې. زړه مه وړکی کوه، هر کله چې تا سره پیسې وشي ما ته بیا واپس کړې. دا واخله. سینه خو زما په دم کښې راګیر شوې. یاره اکبر خانه، د زوی مقدمې دپاره روپۍ خو به دله درکړم، خو ګوره کنه په شاړه کښې څه شرم دی. داسې چل به وکړو چې خپلې ټولې ځمکې به ته ما سره ګاڼه کړې، او سبا به لږ ما سره لاړ شې کچرو ته چې یو دوه ګوتې کاغذ وکړو. چې زه تا سره خپلې ټولې ځمکې ګاڼه کړم نو زما لوسي به څه کړې؟ دا سره سادهګانو خبرې کوې، خو هوښیار سړی، ځمکې خو به ټولې تا سره وي، بس صرف دوه ګوتې کاغذ به ما سره وي. کر کروندا به هم ته کوې، حاصلات به هم ته خورې. ګوره کنه زه خو یو ډېر نیکو عاجز مسلمان یم چې زما په لمنه مونځونه او تراوی کېږي. څنګه چې ستا خوښه وي. نو بیا دا واخله، دا د بیانې رقم دی، تا قبول کړه. نورې پیسې چې سبا له په سرکاري کاغذ باندې ګوته ولګې نو بیا به دله درکړم. څه پوه شوې؟ جوسے لاؤ د تو رخاؤ د نام پر پاتی خان بابا، خان بابا پخپل اسمکو کی مزدوری کئی لگیا دے نان لیلے زما قسم پورے چو جب خدا آہاں پویم در باندے کد زی مقدمی را پارا دے رکم پکر وی وہ ضرور بے ورکم خدا را تویا چو اس پر دے پیسو پا بدل کے کم شے ورا سر گانا کے ما سر خوم تاگا زمکی دی چتا سر گانا دی نور خورا سر سمیشتا لگا ما سرم نور سمیشتا زمانسی و پانسیشی جا بخانا یو سر دل دی پانسیشی ما دبا کسی تکلیف دے اسی اورا لما اگر مو خراب ہو داور تاو گورا دی چیزو را دی دا خواستی لیوان کچرون را اگلی بابا آقا چی سفر بلن شو دا بچکی دو سون نیشتا ستیلا خام دا بچکی دو ہی سون نیش پاتی نیشو بچے کرا نشی بچ کے دے دا دن نا امید کے خبر ہے مردو بابا خدا سے خبر چرم دے ما سرا سپاتی شو جب بیا با کچرو تزم او مقدمی بجنگ ہوں چپر خان سرا خطا پر ٹیم کرا کرے ہیں بابا بیا روپے ہونے نو بس کرنی چپر خان اخبال احتیاط کارک پل پتے مانا پتوں کا گارا کو او روپے مرانا کرے زه سوړم لورې زما خاطر پاس به کار کړې د غیرتیانو عزت د خانانو په حجره کې څنګه راغلې؟ تا موږ سره مخکې هم ډېر امداد کړی لیکن دات را سر نو روکے ہاں روپے دے پکار دی زمکی خود را سر مخی نگاہ پرتی اس دنور روپو پا بدل کے سبرا سر دکھائی دے اللہ نو خپل عزت او غیرت پاتی شے عزت او غیرت پیو شرط دل روپے در کولشم چی تا خپل عزت او غیرت ما سره ګاڼه کې خوله دې په وخت کښې کړه جابر خانه نه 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 غوسه کېږم ما زه تا له اوس په دې ساعت 2000 روپۍ درکولی شم خو ته به د خپل سر روپټه ما سره ګاڼه کې د خپل سر روپټه نه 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 داسې چرې نشي کېدی داسې چرې نشي کېدی خپه سړه سینه سوچ وکړه
ستا لپتا قیمتی دا کستا دا خاون جن یاد لرا ما دلا پیسے در لکی نستا خاون با پاسی کی تبا کون داشی دا خلق لوخی جانے با مل جی دا خلق دا خاندہ باشی یاد لرا ستا ما شمان با یتیمان شی درد با درد با خیرات واری فکر مکوا منگ استاد زوی بچکو نے پورا کوشش کرو راشی ہم دہاغا کور نہ داغی جنازہ اسی اس زلہ دمر بیکار نہیں چی تالا جامعہ روٹائی نشم در کولے خنا کہ تو دلتا اسی دل نگواری مستاخ و خدا خوز ما یو شک تے اغدا چی تب ما سر یو لاؤس کے کم لو اغدا چی گلنار سر بغار غتیشی او دخپل زلون بخپل کی بلکل صفا کی گلنار خورے ما ماف کا مستا خاون تو دیر خیرے کری دی خود سوچو کہ گلنار پوری کہ زمان پزر چلے تلی مدا بس سکولا او زمان خاون چی قتل شو زمان پزر یاو تیارت لاو بلا رات لا او زمان پزر کی تارا پار نیستیشتا خور ما ماف کا خور ما ماف کا زمان پزر کی تارا پار سکشتا او ما سر بیو لوس بل ہوں کے حقا دا چی خپل بچی تو وحید چل دانوے جستا پلار چاو جلے دے اسے نا چی ناصر بوشی او دا خپل پلار بدل کی سنو بر خان مولی زیتا سر دالوس کم بابا چی زبا ناصر تا حل نوے ما زما تسلیو نشف زرینی تو دل تکے ادرے گا سو اس رازم پدی قرآن مجید بانے لاس کی نظری میں او دا لونزو کا چی تو وہ پخپل جون کے ہی چر خپل زویتا دا راز نخ کا رکھے دم پہ لاس کی رب گلنارے جسو نم صفاشی کانی مرکو خپل خور من لے ولی نہ لڑو خلق دے خپل مورا خور پو منگو کی سوری نکی مو خاندانی خانان یو خاندانی خلق خوی اتیا نین دو خیم تو پس پک نظر نگوری تاسو خورا تا بد زناور زامن خکاره کول سیو چیتا کم او پر زور بلی اجری تا بوردم نو پدی طول کمی که داس زوان نشتا چی تا دمان خلاف اکی تا تو سر عزت خوی اللہ تعالی پک پل ساتی گورم چی سنگر بچ کئی او چکا
بابا تاخو
صحیح سلامت ایک نیک والا آتے آج تک ادھر بچے ہمیشہ کی طرح ہوئی اگر کا ناز مری نیچے چوڑے تھے اور دیاستار دامن نما چھوڑی تو بلا سنو خود تو نہ نو دی بنگلی ہو تو آج ہوا اس کے بعد زیادہ رو گئی بابا زیادہ رو گئی بابا آنو پیارا مخ کی سے چیو در دیا سے سلو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو کل پلے میں نہ بچے ورزائی بھی کیونکہ ستی میں خواہ ہوا نہ کئی ورزائی ہم گولا ہوا تو ہے انکہ وہی بچہ ہوا تھا بھی کرا وہ دے گے بابا تک نہ جانے بدلو اسنی چس خواہشی غلیشہ پنی پردو کنے پردو آگا چپ اسنی چے بچہ اندہ کرنے کے وچ لے گی وہ نہ بچے تو پاکتو آخ اور تو جامو کا مکہ ہوئی نیک اتنے گا نیک دشمن کون ترا غلط ہے لکھتا ہم ذری پہ وہ دن گئی وہ ذری پہ تانی مرکا تالا خوڑو خبرو چلنا درسی دکانی پشان سختی
زه د کاڼي په شان سختي ما ته د ناشپاتۍ په شان نرمې پوه شې که نه ګوره خبره دا ده چې زما اخلاق مه خرابوه ته بالکل د دې سره چې ما خپل کار ته پرېږده هر وخت را روان یې و مورې په ښار کښې مې یو وړوکه کاروبار شروع کړی دی او کاروبار خو پیسې غواړي واخله دا 50 روپۍ دا 50 روپۍ په دې به زه څه چل کوم زه دلته په خزانه باندې نیم ناسته چې رودانې ته له دا بنډلې در کوم والا خورې دا غوښه او ګوپي مې روړ دره غوښه او زما ډېره زیاته خوښه خو وروره دا ګوپي خزمنې ډېر زیات بادګیر دی خپله خو ناخېره دومره پرسېدلې نو مونږ ور پرسې واکین اثره چې تم ډېر غټ جوارګر شوې څنګه د مور نه پټ شوې رقم مې جوړې هم ټول ډېر یار ته د مور نه د پټ شوې رقم خبرې کوې او موږ خو په جوارې کښې د خلکو نه خویندې میندې هم ګټو د چا ته یې اورې یار په دې ډکې چې څومره جوارګر دی چې ټوله ته اوروم په دوی کښې خو زه هم شامل یم نو ولې ستا مور ته د اسمان نه راکوله شوې ده د مرچې نه خو د اسمان فرشتو کښې هم نشته چې زما د مور پاک نوم واخلي زما مور مړه ده د هغې شکل د هغې خبرې اترې
داغی کرونا بالکل تا سره ملاوی کی چې کله تا ته وګورم ما ته خپله مور را یاد شي. خفه کېږم لورې، دا ستا خپل کور دی، چې هر کله دې زړه وشي نو راځه. ما ته دې مور ویلي دي او دا ستا خپل کور دی لورې. خو ترورې زه خو کله چې تاسو کره راشم که دا نازو نه ده، کله که چالان سپینې، کله وړه غږي، کله سر پیاکې تپي، دا نه وي چې شیدې نه راغلي یو څوخې خبرې ورسره وکړم. ودرېږه چې دالان جارو کړم بیا مې بابا خفه کېږي. خو څه چل وکړم بچی، دې غریبې د کور ټول کار په خپل سر اخیستی دی، ما نوکار ته مې پرېږدي. ترورې زه خو درته وایم چې صنوبر خان واده وکړه، دا نازو هم په کلار شي او ته هم په آرام شي. نه لورې، د صنوبر خان دا ضد دی چې تر څو د هغه د خور واده نه وي شي بیا به خپل واده چرې نه کړو. تم ټیک وی نه، ځوانه خور چې په کور کښې وي ورور څنګه واده کولی شي؟ رښتیا نازو، تا ناصر لیدلی دی؟ څنګه دی هغه؟ په ماشوموالې مې کتلی وو، اوس پته نشته چې څنګه وي. زه چې هر څنګه وي خدای نصیب کا. ما ته دعا کوه چې زما دا نصیب هم ښه شي. فکر مه کوه، ستا واده به هم شي. امید خو مې نشته، خو بیا امید زما له دنیا قایمه ده. تم ټیک وی نو بڑی مقابلہ ہو گئی تھی، اگلا بدا تو پکی نہ عمر کو رے کی گی دا مقابلہ دا بغیر دا سلسلے نہ ختم چنا ہم بخفل کلی دا پکم اتا گزو دبا تر آگے دا دے میدان نہ تم تر سوچی دا گٹے ہو دا بلا فیصلہ ہو نشی آ منگ دا ہم پاگا خلکو کنے ہوں پہ تش راف دا دے میدان نہ کلی تر آرچو نو کا خوخے وی مستے دا دا سینہ پسینہ ہم مخ کسی دا گزا ہو دا میدان دا چا پا مکو کی چی طاقت وی آگا با توپک ہو گٹی دا ٹک دا چی چا ہو گا چلا نو آگا تبا توپک ملا ہوشی اور چی چا دے رو نو آگا تبا تاک کو تک ملا ہی گی نارا تکبیر تاسو غواړئ چې سبا نه بل سبا دې جنګ راشي؟ د خدای فضل دی، هر څه تیار
نزرن چې په واده کې بیا دل نه پکار سلا د ګلنار چې څنګه چې ستا خو خاله بابا داسې زما خو خاله یاره بیا چې ستا تر ټولو خو خاله چې بالا بل څه بدا څه ولې ناصره سنوبره زه بس وایم څنګه چې د مشرانو سلا ده څومره ښه بختونه دي ستا څومره ښه ښایسته خاوند دی ستا خپل خپل قسمت دی هاهای خدای خو دې زما هم داسې نصیب راویښ کړي لکه ستا یې چې راویښ کړی دی خو خدای خبر چې زما واده به کله کېږي صبر کوه خدای به ستا هم اوري هاهای څنګه صبر وکړم څنګه صبر وکړم ټوله ټوله شپه د فکرونو نه خوب نه راځي ټټه په ټټه اوړم عجیبه عجیبه خوبونه وینم چه به شپې سمرم نو خپې مې لنګې تهوي او سهار چې راپاسم نو سر مې لنګې تهوي همېشه د کټ لنګ شلېدلې وي دا ستا قصور نه وی دا د کټ قصور دی د کټ خو یې په دې کې هېڅ قصور نشته قصور خو زما د ځوانۍ دی او زما ځواني خو پلشلې پړي نازو ته یو خبرې ته خوښ نه کړو پدې سره پر واده به کله کېږي زما د واده نه پر نو ستا واده خو بېشي که نه دا زه واده به نشي ستا ته څه فکر دی تم ټیک وی نو او ناصر بچې دا پیسې واخله او ښار ته لاړ شه زه مې د واده سود سودا راوړه چې د واده تیاری دې وکړي ډېره ښه ده مورې زه به ځان ستړی کوم د دوه زره آخري دا بادشاه بار دا خو ډېر بد شو یار د واده ټول رقم دې بېره لاسرخانه هم تا راته ویلو چې تندی دې ځلېږي نن به ګټې اوس به په کم وخت پورته ځم بندا عجز شی دی بلا په ګډا خو انسان سره لګېدلې دي که دو زره دې بېلو دې نو دا واخله درې زره روپۍ زر مه بېله نه نه زه د چا احسان په خپل سر نه اخلم ٹھیک دا ایس خان اللہ سے خبر ادا تو خو زمان ہے یار مراد خان سوئی ما تا پتا دا کتا دا وادو را کم دلتا کی بیلو دو خیر چکا لگا سو ہوشی بیائی را لگا کی خدا وقلا دے رہا میرا بنی دیکھ دا میرا بانی ایسا خبر ادا بیا با تا ضرور زمان پا وادا کی شاملے گی ولی نا یار اس خستا زمان دوستی پا خشوا رواتو تی سلسی نحمده و نسلی على رسوله الكریم نصر بچے تاستا دے خدای پاک دے اتفاق او جون نصیب کی مبارک شاہ خان بابا مبارک شاہ مبارک شاہ خان بابا مبارک شاہ مبارک شاہ ستا ہوا دو شو خوزم آوات بکل اکی گی یا مر گرو لا سنو چت کے نکاح وشوا او تا اوس راغلی نا وقتا می زکا کو ناصر خانا چیز خار تا دی بلبل پس تلیو ما زما دا یار دا زوی وا دبئی او جابر خان ما پک ڈمنا گڑی تا سنگا کی دیش ها نو تا ڈم روستا جابر خان دنبے چا سر یاری نا کئی او چی یارا نا کئی نو او چا نا کئی لاندا کئی لاندا مستا دا واده پا خوشحالا کے دا خار طولو نو چتا دما نادرا را وست دا دا چاپ پارمان چه دا خار لوی لوی خانان دشپی خوبو نوی نی منم یار منم چی یاری نو داسے آج چه پل بلوی نو داسے زوڑے داشا پا میدان لکا دا کانسرے اچھا کے دا دوش دولی دی جنا نوارم دلتا دی تم تو ناصر خانا زبستا خوشحالہ کی شریکی دو لرا گلے ہوا ما دلتا نو پتا تا ساغا پختانے چی ملما پا خبر کل کی بیزتا کوای مادا دادا زدر لڑا او دیگا جبر خانا ہلاورا تا چپشن ناصر ولی چپشن جبر خان زمان پا خوشحالے کے جمع راوست دیدا دا زمان ملما دے دے بیزتی زمان بیزتی دے دلتا با جمع گڑے گی اور ضرور با گڑے گی با کم دالان کے وچے با دا سے مکوز منگا مشرانو دا اللہ دا پاک رسول نماغستو
اور ننتر دے شیطان پر وینا بانی دلتا ڈمہ گڑے سندھوئی سرہ اور شیطان توبہ توبہ سمرہ دا کفر خبر دا یو پاک اور نیک مسلمان تا شیطان ویل سمرہ ظلم دے حادل دلہ سا خانہ ستا روز ستا پا محکمہ تا شیطان ہوئی یا خدا پاکا سوشو پختانو جدہ ملمانہ پر دا فلزام کو ترکو تو فکر مکو جابر خانہ دلتا با ڈمہ گڑے گی اور ضرور با گڑے گی آؤ سرن دلتا با ڈمہ نہ گڑے گی آؤ کتھا تھا دے میں مڈے خیالی نو دے دے لاتھی بار چی پزرم سرہ سیخ کوئی بیا ڈمہ با گڑے گی اور ہم پدے دالان کے با گڑے گی دادا زمان عزت سوال دے نو بیا کچھا کی نرسو بھی نو دا گدا و دا میدان گورم سی دلتا ڈمہ چھوک کرے مسلمان ایمان دے بیا ولی منی کے بابا پختونی بابا اور پختون دا پلی خور پا واسا بانک دمی ایک تاری نیچی کڑول ہے دستا تا خور واتو دے نو زمان دا لازی واتو دے زمان دا زی واتو دے اور یو پلار ہی سوک تا زیرا کچا لئی دا نیچی بنی کول ہے نیچی بنی کول ہے بابا غیر ایسا ولارا ولی کڑشا السلام علیکم ماہم پوئے کا کنا پا خود یاد اولم کا پا بدو کے میرا وانتا زتا پا بدو کے یاد اولے شو ڈاکے سا خبر آم بدا ٹھول کلی کی یو خود زما دوستے ولی چی تا تا ہو پتا دا جسی اور دیر نیک او آجز مسلمانیم زکا جی زما پلمن موس کی گی موس زما پلمن تراوی کی گی دیکھ سا شک دے علی کا خبر آر آستا پا آدھا گا ڈھما نور آگلے ہاں ہاں خبردار چلو کما لوڑا خود پردی کو امانت تھی کدا خیال سے مبلا تمشی مسلم ربخنی جشتہ دوری دکور کا اب دوتا یوا سکے سو کما لورے مجبوری دا یہ دوری سو کوئے مجھے سنو بھر وادوں کا چنگو دکور تراشی جدا زائدہ آدھو کی بکار چلو کما لورے سنو بھر خوادو وادو کا غارا نہیں گزی یہ تروڑی سدیہ رسا آدھائی میں بالا کانتی دینا دا پخلا مانی انکار کئی خوبصر کی سب دیر اور امان نئی دوا دا دبارا زخوین اپا دا لک بے دلا سوزی تر تظر ایوا دو کا اس چراشی وہ غدل بے کلک انسا کلک انسا خا ٹن ٹن انسا اوزو دا غدی راغ نما موڑے دا تا پتا نشتے تا سادہ خزے دا خود زمیدار مردہ پلاری چیرمین دے او دوڑے تا
چوچوی او دغه غریب سره ما چې وسوس مې د خور واده او دومره قرضې هم په سر دي ما سره به څوک واده کوي زه خو د پو ما توت یم او بله خبره دا ده چې هوښیاران ویلي دي د هاتي ساتنه اسانه ده خو د ښځې ساتنه ډېره ګرانه ده زه درنه لاړم چې بېزوله پاڼې را وړم سلس پای خو ته بیا هم در یارمبر غریب هم رښتیا وایي دې غریب سره به څوک واده وکړي لاړه یا پلورې که سنوبر غریب دی هم څه چلو شو ښه ځوان خو دی که نه په کلي کښې ډېرې داسې جنکۍ دي چې سنوبر سره واده کول له تیارې دي خو ته هم کوشش وکړه که نه زه خو به کوشش وکړم خو ته هم کوشش وکړه نورې ها ته هم ټیک ویم زه نن څومره خوشحاله یم زما د زړه مراد پوره شو جادر خان سره چې دوستي کوې نو د دو مراد به د ولې نه پوره کېږي ښه ده یار زه درنه لاړم ته مشغولېږه او مه کېنه ته چېرته ځې ته کېنه ستا د کېناستو وخت دی موږ اوس لاړو بوډاګان شو او بیا تا ته خو پته ده چې زه او داسې نیک او عاجز مسلمان یم چې زما په لمن خو تراوی کېږي تراوی مادرې آخر ما کې څه خوښ شوي دي چې دومره مینه راسره کوي او ستا غټي غټې سترګې زما ډېرې خوښې دي رښتیا ویم دا سړو غټې غټې سترګې زما ډېره کمزوري ده رښتیا ناصر خان خو مې د ډلې په زلفو کښې بندیوان کو او زه چې وځو او سنوبر خان هم د خپل ځمکو نه بېدخله داجي په خېټه کښې مې ډېر درد دی اکیم صاحب له لږ ورځم چې لږ دارو ترې را وړم او داجي لږ مستاني بابا زیارت ته پورې ځم په دوی سره مې ډېر سخت درد دی ما ته پته ده چې د سنوبر نوم اورېدو سره په تاسو باندې تبه را شي خو تاسو فکر مه کوئ ما ټول بندوبست کړی څنګه بندوبست داجي بچې تاسو ته خو پته ده چې زه ډېر نیک او عاجز مسلمان یم زما په لمن مونځونه تراوې کېږي اوښان چې ساتې نو دروازې به ورته دنګې دنګې ساتې چې د بدانه خلاص شو بس بس اکبر خانه اوس په دې پټو کښې ستا کار ختم شو ولې څه چل دی څه چل دی دا ټولې ځمکې ما سره کاره دي میادې پوره شو اوسه پورې تا ما ته رقم مدان کړو دا پوره دا هغه سرکاري سیستم دی چې تا پې ګوتې لګولې دي او په عدالت کښې د ما سره کړی وا څه دی ستا سرکاري کاغذ او څه دی ستا ثبوت او ستا په خاندان کښې دومره طاقت نشته چې مونږ د دې ځمکو نه بې دخله کړي دا ټیک ده چې ما کښې طاقت نشته خو زما په عدالت او په پیسه کښې ډېر طاقت دی لږ نظر خو پرې واچوه په طاقت کښې زه ستا شاګرد یم اوس به دانې والې کړو هغه د دې کاغذې پروان نه لرې څوک لرېږي الله اکبر Ha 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 ha!
خوښې دي. دا ولې زما د محبت نښه د دې څه ضرورت و؟ خو خیر پچه د دې ښایي ډېرې یو لوی بدماش ماما شیک شوی دی. هلته نه چې ستا د زده کي شبه د دې الماري کې پټ شه. شابه خدا چې ته رالې تا په انتظار کې زما سترګې ړندې شوې. راځه ستا د غټو غټو سترګو نه تروبه. راځه کېنه زما د محبت نشانې د دې څه ضرورت و؟ د دې خر ډېرې یو لوی بدماش په ما شک دی. هسې نه چې ستا د عزت یو کې شبه په دې غسمانې شبه په منډه. نادي زدا زدا سر خبري نه کوم. ولې دومره انتظار دې را باندې وکړو؟ که لږ کس نور نه دی راغلی نو ما به سهر خوړلی و. زما څه خوړم جانې مون زما د اوبو وارو ما معاف کړې زما بدري مني. رضا رضا ما په تور بچکې کړې کړې پرلسنه نادي راځه ما نه دا زما د مینې نښه. دا دې څه عجب و؟ خوښې دا دې ښاري یو ډېر لوی بدماش په ما شیک شوی دی. هسې نه چې ستا د عزت یو کې شبه ته دا د دې کس لانې په شه شبه که نه السلام علیکم. وعلیکم السلام. निशानी कबूल कर लो المارے کے پکڑ رہے ہیں باہر اس کو کرے اور نازو تما سره مینه کوې؟ خاوند سره مینه کوم. د هر شریفې ښځې فرض دی. خو مینه ثبوت غواړي. زارم ګان نه تیارې. نو دا کالي دې کوس کړه او ما نه راکړه. دا څه لویه خبره ده؟ پام کوه چې مور ته مې حال نه وایي. ناظرین
دا به تاسو ضرور اخلي. دا زما د عزت سوال دی. آو آو دا حکم هم نه منلې. هغه ورځ خو رانه څه نوبر خان خلاصه کړې. نن به دې رانه ټول خلاصې. یواز کچتا چې زمونږ غار نه دی بچ کړي. ځواني مرګ دا لاسونه مې خو پرېږدی. آواز خو هغوی کوي خو تاسې په خپلو مټو کښې طاقت نه وي. زما دا مټې لږ نه ګورې. زما په خیال تاسو نه غټې دي. څه خیال هم دی؟ بالکل غلط خیال دی. خبر نیم ما تا پتر استا خاون جوارگر ده
هغه به ضرور هغه کالي په جواري باندې بیا کړي. ته فکر مه کوه خورې، زه به ستا کالی ضرور تا نه واپس راوړم، ضرور بیا راوړم. ودرېږه سوله برخانه، تا ته به څنګه پته لګي چې ناصر خان کالي چا ته ورکړي؟ په لټولو باندې خو انسان ته خدای ملاوېږي مورې، کالی څه شی دی؟ بالکل خلاصه سنگا اگه خوردون
واخلي اغا ورس قسمت خو چې د دمه بلا خانه باندې رانه بچ شو خو اوس دې رانه سوک بچ گئی آن دا واخلا اوس په خپل ورشه او د ځمکو نه بې دخله کا دا څه یار داسې ټوکې کوې سره تا ته خو پته ده که نه ګوره زه یو ډېر نیک او شریف انسان یم تا د شرافت زمانه نه ده بدماش سره به ځان نه بدماش جوړې شپې اکره چې دا سړی زما د راسه دی نه شي یا ته ته ما دی نه کي آو ته فکر مه کوه که تا ته یې څه وویې نو خپې به ورته ماتې کړم ځه ورشه ښه په روب ورسره خبرې وکړه ځه دا خو یو سره برخان دی چې تا ته شپاړس ځانان وژني نو هغوی له زه یوازې کافي یم خو یې نه یار خو که چېرته زما د چغو اواز دې واورېدو نو امداد له مې ضرور راشې هسې خپلو کې یو ته نه ورځې ځه ورشه ښه ده د پېښې نه تېښته نشته اوته نو بریا درهم بچو خانه ټینګ شه چل خیر خدے ولی تا کا پتہ نہ ہوا نہ ان سے پتہ لو کو باندے کب دے کول نہ لگا لے ما اسی دیرا با نی ورے خپل دا شرمن باتے ہا اگر بلا ور جنی وحل دیل دی کہ تب بیا دے ترارے او نن دی کم کم پیرا وار انتظار کر رہا ہو سیدی نن نن مزا تا خپل خوب دوست ناصر خان لو اتلے ہا نن دې شیطان ستا په اوږه باندې ټوپکې ښې دی ه زه ناصر خانه د دې ځای نه واپس لاړ شه او زه ولې لاړ شم په دې ځمکو کښې نیم حق زما دی نو بیا لاړ شه مور دې را وله چې خان بابا سره فیصله وکړي هسې ته ما سره خوله ماچوه او زه خپلې مور وولې تکلیف ورکړم زه دغه دا ځمکې په زور هم اخېستی شم دا خیال لیدس له وباسې ناصر خانه چې ته به دا ځمکې زما نه په زور واخلې نو بیا ته هم واوره که نن دې دا ځمکې خالي نه کړې نو زه به ستا خور له طلاق ورکړم او که تا زما خور له طلاق ورکړې زه به ستا ځل له طلاق ورکړم پرېږېده نرګېده خدایه ناصر خانه صبر وکړه ان الله مع الصابرین الله د صبر کوونکو مددګار دی بچې د خپلې خور ژوند مه خرابوه پرېږده دا ځمکې پرېږده ورته زه خو به د خپلې خور د سر دپاره دا ځمکې درته پرېږدم بابا خو یاد وساته ناصر خانه که زما خور نه دې طلاق ورکړو نو بیا به ستا درایتم پرې کړم که ته یې بشي منې که نه منې څنګه مې درنه شروع کړل اوس دا ټولې ځمکې زمونږ دي دوړه په کښې عش کوو عش فکر مه کوه بچې خدای به خیر کړي دا خو ټیک ده بابا خو هغې زمونږ ټولې ځمکې واخېستې اخر مونږ به خورو څه تو فکر مه کوه بچیا انسان ته چې یو در پور شي نو خدای پاک ورته سلویا دروازې پلو کړي زما ځمکې ستا ځمکې دي ځکه څنګه چې شیرینۍ زما لور ده نو دغه شان تم زما زوی یې که نه ولې خورې بده وم دې کښې څه شک دی وروره شیرینۍ خو مخکې نه زما لور ده دا متل دومره مینه وه ما خو درته وي خو ما وي چې زمو برخان خفه نه شي ته تندر ولسمه برخان چې چا نامه دې واغوستا ګولې مانې ډېر لګې زه دغه خبر واکوم زه خو ستا سره مینه کوم شپړ ګلا زه خو تا سره مینه کوم صرف تا سره رانستېشه دومره رانستېشه چې زمونږ تر منځه دا ربستان او هم تېر نه شي خوږه شپړګله رانستېشه بې حیا بې شرمې تا ته ولې وایم تا ته ولې وایم په تو کښې د پردي سړي سره غاړه غاړې مېرادل او بیا د مینې محبت خبرې کول زه خو مې وایي چې دا سترګې در وباسم په ما باندې خو پلار هم لاس نه اوچت کړې ته څوک دې ته زما پلار نه دومره هم لګې ته نه لګې ته به اصل زه کوم ته ولې څوک دې زه ستا سره مینه کوم یو څه بیا ووایه زه ستا سره مینه کوم ستا په سر باندې سړی وژلی شم ځواني مرکه دا خبره اورېدو د بارولې مرګ یې کوه شپړګله ته
No!
نکه اگر دیر خونه لگ بی اسی نچه تاورا نمبر کی تاورا نجد آکی دیر دا نن ما دا دنیا یو طاقت هم نشی سر اولی نو بسی تو خدا را پاری سر جا میده سر جا کوبا سبا دی پیلوٹو خود دو گرا بچه دیر دا پرخو بی تر داراز پت کرو لالت دیر بابا بابا لالت دیر بابا جن چی پسر دا پلار دا بدل بوش پروتی اتان دا بچه اتان دا بچه نن می دا خان بابا پکور کی یوزر بیا ورور تکا دا زیور چی لکے خوبے نمی خود لمبو تماشا بے دوال دنیا کئی شا با قتل شی آب بل با پخار آیا ہوئی جی بس نمیا بس نمیا ورسیو دا سمندر خان نور چرنے ہو جاتا کئی درے آگا جی نن بس پخ پل پاک لمنہ منزنا تراوی کوما خان ما تسو حکم دے تو ورشا آتنا سر دیدا انجام نگا خبر شا ورشا فچر دے نازو خیر خودے خودے تا ضروری ہے چاہتا پرشا ولی سما خوانستا مر روان ضروری ہے سما مر پسیرا روان دے اور ہو گیا آگا تا چاہیوی لی دی زمونگا پلار دا اغا پلاو جلی دی او اس اغا ستاپ از اخپل پلا بدل اغسطول را روان دی دا اخپل پلار بدل اغسطول را روان دی دا با ضرور دا اغا جابر خان شیطان ساز شوی زمون پلار دا اغا پلار نده و جلی گنه دا خبر بتا او سا پور زمان زمان مور پتا کری نوا ولی موری بابا چه دا دروغ دی بلکل دروغ دی دا دروغ دو کرشتا دا اغا پسند انتقامی نسورا دا خود دیتا خود دیتا جولی تا خود رو پشا ما تا دا بغیرتی و دا بوزدین سبق مرا کوا نازو اغا پدی دنیا تا روز پوری زقا جونده ری جا اغا ستا خواهنده بنی ما با تا روز پوری دا اغا نخواه نمو نشان رو کریو وست